محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. لعن الذين لعنت کړه شوی دی الذین پاکستانو باندې کفروا چې کافران دي من بني اسرائیل د بني اسرائیل على لسان داود په ژبه د داود علیہ السلام وعیسی ابن مریم او په ژبه د عیسی ابن مریم سره ذالک دا په سبب د دې بما عصوا چې دی نافرمانی کړې وه وکانو یعتدون تجاوز کوونکي. شاته آیاتونو کې هم د عیسی علیه الصلاۃ والسلام هغه د مور بیان دی، دام عیسی ابن مریم بیان دے. ما قبل کم مزمت دا اہل کتاب ہو او دی کم دا غی مزمت دے. کانو دی لا یتناہونا چی دی با نمنا کول خلق لرا الناس لا یتناہونا الناس یا لا یتناہونا انفسهم نبی منا کو زانون لرا عن منکرن داغا فعل منکرنا داغا گنانا معاودتن چی دی عادت غستیو دا اغی فعلو اے ارادو فعلو چی اراده بے اکڑا دا فعل لاغی لبئس بد ما آغا کانو چی دی یفعلون دی کم عمل کو تراتب بینی کثیرن دیر منہم دینا یتولونا چی دی بدوستی کئی الذین کسانو سرک پرج کافران دی لبئس بد ما آغا قدمت جوان دے کرلم اغید پارا انفسم نفسنو دا غی ان سحیت اللہ دا جے غضب والا دے پا دیمان اللہ تعالی سحیت اللہ علیہم غضب دا اللہ تعالی دے علیہم پا غیمان وفی العذاب پا غذاب کے ہم خالدون دی با ہمیشہ پاد کی گی لو کانو کچھرو دے یؤمنون ایمان راڑ باللہ پا اللہ تعالی بارے والنبی پا نبی علیہ السلام مانے وما آغا انزلت نازلولشی الیہ دا تمتحذوم نومینی سلے اغیل را اولیاء پا دوستای سرا ولیکن کثیرن لیکر دیر منہم دا دین فاسقون پاسکان دی لتجدن ضرور بضرور تبہو میں اشد الناس سخت خلقنا عداوتن پا دشمن آئے کی للذین دا پاردا کسانو آمنو چی دی ایمان راوڑ دے الیہود یہودیان والذین آکسان اشرکو جو مشرکان دی ولتجدن ضرور بے ضرور تبہو میں اقربہم قریب دا اغین مودتاً پا قربت کے مودت کے للذین دا پار دا آکسان آمن چی ایمان راوڑ دے الذین آکسان قالو چی ویدے اننا نصارا بے شکا من عیسائیانی ذالکا دا بئن پسفد منہم بعد دینا کسی سینا علماء دی و رہبانا او درویشان دی و انم دی لا یستکبرون دی تکبر نکی لتجدن اشد الناس لتجدن اقربهم مودتا قریب پا معدت کے پا اعتبار دی یہودیان سرخا دانا چی عیسائیان زمان دوستان دی خونا یہودیان دیرنا کار دی او عیسائیان چی کم دین دی بیام گزارا کئی او د گزارے وجہ صدا پدے کے نیکان خلق تے پدے کے درویشان دی پدے کے علماء دی دا علم پا بنیاد مانے دی نرم دی وَإِذَا سَمِعُوا وَرْكَلَ چَغَيْ وَاوْرِدَ مَا آغا قرآن مجید لرا آغا وحی لرا انزلت نازلولشی الى الرسول پا طرف دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوینی اعینہم سترگ دا آغای تفیضو چې دا بر ډکی
ډکې وي من الدمع د اوښکو نه مما د آنا عرفو چې دی پیژندلو من الحق د حق نه. دا هغه واقعې ته اشاره ده چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دنو حبشې ته صحابه کرام هجرت ته لیږلي، جعفر ابن ابي طالب هغه یو بهترین تقریر وکړو. هغه تقریر په مجلس کې هغه ټول عیسایان هغه یې چې دنو هغه په جړا کړو. هغه عیسایان هغه ډېر متاثره کړو. نو هغه عیسایان چې کوم دی نو الله وایي چې ګوره دا اهل کتاب د عیسایان او دا هغوی دا عملو. نو وما لنا دوی وي څه دي موږ دپاره، وما لنا څه دي موږ دپاره، دوی وي چې لا نؤمنو موږ ایمان نه راړو بالله په الله تعالی باندې، وما هغه جانا چې راغلی موږ سره من الحق د حق کتاب نه د حق پیغمبر نه، ونطمع دا موږ تمساتو ان یدخلنا دا به داخل کړي موږ له ربنا رب زموږ په جنت کې مع القوم الصالحین سره د قوم صالحانو نه. فاصابهم الله بدل ورک الله تعالی غی لره بما قالوا هغه معنی چې دوی جنات جنتونه تجري چې بهیدل به من تحت لاندې د هغې نه الانهار نهرونه خالدین دوی به اوسي فیها په هغې کې وذلک دا جزاء المحسنین دا بدله د نیکو کارو ده. والذین کسان کفروا چې کافران دي وکذبوا دی تکذیب کړی بآیاتنا په آیاتونو زموږ سره اولئک دا کسان اصحاب الجحیم دا خاوندان د جهنم دي، دا جهنم والدي. یا ایها الذین کسانو آمنو چې تاسو ایمان راوړی لا تحرموا ما حرام وي طیبات پاک هغه ما احل الله چې حلال ګرځول الله تعالی لکم تاسو دپاره ولا تعتدوا تاسو تجاوز مه کوئ په تحریم د حلال سره. ان الله بشک الله تعالی لا يحب نخخی المعتدین هغه تجاوز کوونکي د حلال نه حرام ته. وکلوا خورئ مما د هغه نه رزقکم الله چې روزي کړی تاسو لره الله تعالی په دې حال کې حلالا چې حلال دی طیبا پاک دی. واتقوا الله ویریږئ د الله تعالی نه الذي هغه ذات ویریږئ د الله تعالی نه په تحریم نه ما حل الله کې الذي هغه ذات انتم چې تاسو به په کتاب معنی په محبت د هغه معنی مؤمنون ایمان راوړی. لا یؤاخذکم الله ننیسي تاسو له الله تعالی باللغو لغوه بې اراده د قسم قسمونه وایي که نه کس شاته ویلي قسم درې قسمه دی، یمین غموس، یمین منعقده، یمین لغوه. یمین لغوه تعریف مې درته کړی هغه بې ارادې قسم. لا یؤاخذکم الله باللغو په هغه بې ارادې فی ایمانکم په قسمونو ستاسو کې، ولکن یؤاخذکم لیکن نیسي به تاسو لره بما په هغه څیز باندې عقدتم چې پوخوالی کړی تاسو الایمان د قسمونو. فکفارتونو کفاره د هغې ادعام خوراک د عشرة لس مساکین مسکینانو لره من اوسط درمیانه. نو ګوره لس خوراک به لس کسانو له به خوراک ورکې سبا او بیګا ما هغه تدعمونه چې تاسو خوروئ حالیکم په حال ستاسو باندې او جمع هغوی او تحریر رقبه یا ازادول لمرئ دي. انو فمن لم یجد هغه څوک چې نه مومي نو فصیام ثلاثة ایام نو دې دي څوک دې دي درې ورځې روجي ونیسي ایام متتابعتن پر لپسې به دا روجي دا به دې چې دی نو نیسي به ښه. ذالک دا کفارت دا کفاره د ایمانکم د قسمونو ستاسو. اذا حلفتم هر کله چې تاسو څه کوئ تاسو قسم وخورئ واحفظوا حفاظت وکئ ایمانکم د قسمونو ستاسو. یو معنا او مطلب دا دی چې واحفظوا ایمانکم د خپلو قسمونو حفاظت وکئ چې قسم دې وخوړه بیا په هغې معنې سوسه په هغې معنې پابند اوسه. یو دویمه دا ده واحفظوا ځان اوسه واحفظوا انفسکم حفاظت وکئ د خپلو ځانونو ایمانکم د قسمونو ستاسو نه. نو ګوره قسمونه مه خورئ، قسم په حق هم ټیک نه دی او په ناحق هم ټیک نه دی.
کم سړی په حق قسم خوري د دبا رزق تنګ وي، په ناحق قسم خوري د دبا قبر تنګ وي. نو واحفظوا ایمانکم کذالکم دکرنگے یبین اللہ بار بار بیانی اللہ تعالی لکم تاوتا آیاتی آیاتون اخبر لعلکم دا پار دی تشکرون جی تاسو شکر ادا کئی. یا ایوہ الذین واکسانو آمنوا تاسو ایمان راوڑے دے انما الحمر پتاکیق سرا شراب چی دی والمیسر او جواری چی دا والانصاب او آغا تقسیم اول انصاب او عبادت انصاب دا نصب جمع لما طویلو آنو دا چی دنو انصاب نصب انصاب عبادت دا اوسانو، عبادت دا اوسانو دا بوتانو والازلام او تقسیم پا غشو سارا قرعی کول رجسن دا گندگی دا من عمل الشیطان عمل دا شیطان پجتنی موزانو ساتی دا دینا لعلکم دا پاری تپلیحون تازو باہر من شی او کامیاب شی. انما پتا در یورید الشیطان ارادہ لری شیطان ایو کیا چی واقعی کی بینک پمیستاز کے العداوتا دشمنی پا ظاہر کے والبعضا او بعض پا باطن کے پس سرا فی الحمر والمیسر پا شرابو کے او پا جوارائے کہ ویسدکم منی کئی تاسو عن ذکر اللہ دا ذکر دا اللہ تعالیٰ نا وعن الصلاة او مزدفع لہنتم آئی تاسو منتہون چی تاسو منی شید دے دوارنا وَأَطِيعُوا اللَّهَ اطاعت کوئی دا اللہ تعالیٰ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ اطاعت کوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَاحْذَرُوا یریگی دا مخالفت دا دوارنا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ کجھر تاسو مخ گردون فَعَلَمُ پوشئی انما پتاکر علی رسولنا پا پیغمبر زمان مانے البلاء المبین رسول ظاہر دی لیسا نشتر گناہ علی الذین پاکستان مانے آمنو چی ایمان راوڑ دے وعمل الصالحات اور نیک عمل کئی جناح حرج فیما پازی طعیمو جدی اخری اذا پاٹیم کے مت تکو جدی تقوی جدی ذان بچ ساتی دے شرکنا و آمنو ایمان راوڑی پا اللہ تعالیٰ مانے وعمل الصالحات او دی عمل نیک کئی سمت تقو بیاتا تقوی گئی و آمنو ایمان راوڑی و آمنو بی تحریم سمت تقو بیاتا ذان ساتی دسنا دا طول محرماتنا سمت تقو و احسنو او احسان کئی خلق سرا واللہ اللہ تعالیٰ جدی یحب المحسنین اللہ تعالیٰ جدی نو محبت ساتھی نیکو کارو سرا نو گورا دا شاد شراب وغیرہ دا محبتی حرام چاہ ہمیشہ حرام دی اس آغا سیزونا ذکر کئی چاہ آغا وقتی حرام دی. یا ایوہ الذین واکسانو آمنو جتاسو ایمان راوڑ دے لیبلونکم اللہ ضرور پہ ضرور ازمیغ بکی پتاسو مانے اللہ تعالی بشیئن پلکوٹی غنتی سیز من السوید دخکارنا تنالو چی رسیبا غیتا ایدیکم لا سنستاتو ورماحکم او غش استاتو لیعلم اللہ دا پار ظاہر کی اللہ تعالی من آغا چالا ریا خوابو چی یریگ دا اللہ تعالیٰ نا بالغیب پہالت غائبہ کے فمن اعتدا چاہے تجاوزو کو اتا چاہے تجاوزو کو بعد ذالک پس دینا فلہو دا پار دا عذاب علیم غضاب درناک تے. یا ایوہ الذین واکسانو آمنو تاسو ایمان راوڑ دے لا تقتل السیدہ تاسو مکت لوئی السید کار لڑا بدے حال کے وانتم حرم کہ تاسو پا حالت دا احرام کی ومن قتلو چاہے قتل کمنکم دا تاسونا متعمدن پا کسر فجزاؤن نو بدل دا غی پا مثل دا غم قتلا چی قتل کمن النعم دا سنا آغا دا چوپای آغا دا ساروینا یخکم پیسا لبکی بہی پاغی سرا زوا عدل دو عادلان منکم دا تاسونا حادیان حادی بھئی بالع الکعبتی رسی و کعبیت او کفارت یا کفارہ بور کئی طعام مسکین طعام دا مساکین او عدل ذالک یا برابر پا دیمان سیامن روجا لیذوک دا پار جو سکی وبال امرہی وبال غضاب سزا دا امر دا عف اللہ
عفو کړ عما د هغه سره سلف چې تیر شوی دی ومن څوک دوباره راوګرځېد نو فینتقم الله انتقام والی الله تعالی منه د هغه نه والله الله تعالی عزیز پورا پورا غالب زو انتقام دے انتقام اغستون کے احل لکم حلال گردول شی لکم تاو دا پارا گورا دا اشاعتے ہوئی پا حالت دے احرام کے مخ کی اس خو دا جیدون سپر شو ہوائی جیت سپر شو مخ کی خو سپر با خلق پا اوخانو کو پا اسانو با کو حج تا بجتلل پا دی زنگلونو بتلل دشتو بتلل د میاشتو سفر به نو د لازمه خبره ای ته به د خوراک ضرورت نو دورا خوراک به فریز ای ځان سره د کم ځای نه اغوسته نو هغه به ښکار کو او دا ښکار چې کوم دی نو د محرم دپاره حرام دی ناجایز دی دا الله تعالی د هغې حکم ذکر کړه احل لکم حلال ګرځولی شي لکم تاو دپاره سید البحر اخکار د بحر د سمندر و طعامه او خوراک داغه متاع لکم متعوا متاع لکم فائدہ والے په فائدہ غستو در ول سیاره او دې کې فائدہ د پار مسافرو وحرم حرام ګرځول علیکم پتا زمان سید البر اخکار د اوچه ما دمتم حرما صبر تاز پالت د حرام کې واتقوا الله يريد الله تعالی الذي اغذات الیج په طرف دا غمان تخشرون تاسو ټول به جمع کول شي جعل الله غرذل الله تعالی القابه قابلرا البيت الحرام قابلرا البيت الحرام هغه کور د حرام کور د حرمت کور د عزت حرام صاحب د کشاف وی ان البیت الحرام دا بیت الحرام دا عد پہ بیان دے للقابت دا پار دا قابی جی ابی للمدح دا دا پار دا مدح راغلے لا للایزاح نا دا پار دا ایزاح قیاما للناس سبب دا قیام دے سبب دا گزران دے پدی کے دا پار دا خلقو نگولا رونو ټول عالم چې آباد دی دا د خانه کعبې د وجه آباد دی اوس څو پورې چې خانه کعبه دنیا به آباد حدیث کې راځي یو تور حبشي به راځي یو تور حبشي وي او نرای نرای پنډای وي انو دته به ذوالسویکین وي دی به راځي او دے بلا خانہ کعبہ روانی دا حدیث دا بخاری دے آنو دا قیامت دا علامون دا نبیہ دنیا روانی کی جی قیامت دا خانہ کعبہ روانی قیام سبب دا قیام دے طول خانہ کعبہ تا رزق طول عالم تا رزق دا خانہ کعبہ نہ ملا بھی والشعر الحرام او میاشت دا حرمت والحدیہ و حدی والقلائد وام بیلائی ذالک لتعلمو دا دا پار دی تازو پوشی ان اللہ بشک اللہ تعالی یعلم عالم دے ما پاغ مصالح مانے فی السماوات چی پاس مانونو کی وما فی الارض آغس چی پاس مگا کی دی وان اللہ بشک اللہ تعالی بکل شین پر یو سیزمانے علیم پورا پورا عالم دے اعلمو پوشی ان اللہ بشک اللہ تعالی شدید العقاب اللہ سخت سزا ورکون کے وان اللہ بشک اللہ تعالی غفور بخون کے رحیم مہربان نے ما علی الرسول نرے پیغمبر علیہ السلام مانے الا البلاغ مگر رسول لی واللہ اللہ تعالی یعلم عالم دے ما پاسد مانے تبدونا تاسو بظاہر وی وما تکتمون آغا پٹوئی کل ورطو نبی علیہ السلام لا یستوی ند برابر الحبیث ناپاک والطیب پاک الحبیث خکار ناپاک او خکار پاک عمل ناپاک او عمل پاک الحبیث چه خبیثی پاکی دی پا اعتبار مانے لکا کافر چه پاک دے پاکی دی پا عمل سر مومن ولو آجبکا اگر چه تعجب کی واجہ تالرا
کثرت الحبیث هغه ډیرواله د خبیثانو د خباثت ګوره رونو یا ساتي کثرت دا دلیل د حقانیت نه نه ډیر خلک کثرت دا دلیل د حقانیت بولی ضرور نه دا چې یو ډله یو خلک دا ډیر دي نو دا حق شو د حقانیت دلیل کېدل دا په اعتبار د مضبوط دلیل دی فاتقوا الله یریږي د الله تعالی نه یا اولی الالباب خاوندان د عقل لعلکم د پاره د دې لعلکم تفلحون تاسو بهرمن شئ تاسو چې دنو کامیاب شئ یا ایها الذین واکسانو آمنوا تاسو ایمان راوړل لا تسألوا تاسو سوال مکوي عن اشیاء بار دا غسیزونو کې ان تبدا لكم کچره ظاهر شي تاسو ته تسؤکم نخپب شي تاسو لره دا بعض خلک براتل نبی علیہ السلام نبی عجیب سوال نه کو یرا زره پلان کی زوی یمنی زما داغه چې کومه د اوخه هغه حامله ده نو دا وس پیدا کوي تاسو سوالونه به کو الله وای تاسو داسې سوالونه مکوئ ان تسلوا عنها حين ينزل القرآن جنازل ول شي قرآن تبدل لكم یا غ صحابي او زلوي حج نبی علیہ السلام حج فرض ده ناغه وی آیا دا حج به موږ باندې هر کال کې اوسل فرض انو الله اذا رسول الله وته کما نعم کړو هر کال بدل باندې فرض وکړ نو بیدا سوالونه هم ندي پکار و ان تسلوا عنها که سوال کوي په بار دایږي حين ينزل القرآن چې نازل ول شي قرآن تبدل لكم ظاهر بشتا عف الله عفو کړی دا عن هذا اغینا والله الله تعالی غفور بخون کې حلیم بردبار دے قد سألها په تحقیق سره سوال کړو د دې من قبل مخکې د دینا سوال کړو چا کړو قوم من قبلكم مخستادون ثم اصبحوا بيدي اغرل بها پاغمان کافران ما جعل الله ندغردول الله تعالی من بحیرا دا کافران مشرکان دای د ځان په دین کې نوې خبرې جوړې کړې وي دای په داسې چل کو چې یو اوخه د هغې به یو خاص مقدار یره 15 بطن 6 بطن دوره لونګون به وکړو او هر لونګون مسکرو مثلا نه هغې به وله دا غوږ سیرې کو چې غوږ به وله سیرې کو نو بیا به د هغې څه خوراک مراک کو نه او دا د بوتانو په نوم باندې څه ده بس آزاد دیتا بے زوی دیتا بے بخیر وی صاحبہ دا آغا اخبوا چی دا آغی پای آغا چکم دے نو دا با دا بوتانو دا پارا بے پری خود بیاور پسی وسیلہ دام آغا مؤنث بوا چې د دینه به خاص لنګونو شو نو اخیری لنګون وم کدا به د دینه مؤنث شو انو دا به اولیګه په طرف د چا خپل ځان ته کندک ته که مذکر به شو دا به اولیګه بیا بوتانو د پاره که دواړه به دیو شو نو بیا به هم د بوتانو په نوم کړل نو دې ته یې سووي دا وایي وصل شو نو وسیله شو حام دا هغه مذکر اوښ به
چې د ده به یو خاص تعداد کې اوښې بلار به شي نو دی به هم د بوتانو په نوم پرېښود. دا ما یو تعریف وکړو. د دې مختلف تعریفات دي خو د دې حاصل دا دی چې دا د ګډو بیزو قسمونه دي او د مشرکانو د ځان نه ایښي شریعت نو د ځان نه ایښو د بوتانو په نوم باندې آزاد کړي انو دا د هغې تذکره ده. ولکن الذین لیکن کسان کفروا چې کافران دي یفترون دی تړي علی الله په الله تعالی باندې الکذب دروغ و اکثرهم اکثر د دین لا یعقلون نه پوهېږي. و اذا قیل لمر کله چې ویل دی تعالی راشئ الی ما انزل الله په طرف د هغه حکم چې نازل کړی الله تعالی و الی الرسول په طرف د سنت د رسول الله نو قالوا وی دی حسبنا کافی دی موږ لره ما وجدنا هغه چې موږ منتهی علی په هغې باندې آبانا پلاران بل علما خپل. اولو کانا ایکلدون آباهم آیا دی تقلید کوي د خپلو پلارانو دا و عاطفه دی که نه معطوف علیه معذوب ته ایکلدون آباهم آیا دی تقلید کوي د خپلو پلارانو ولو کانا اگر پلاران د دی لا یعلمون دی نه پوهېدل شیئن په څه څیز باندې ولا یهتدون نه دی هدایت مونږ ته په طرف د دین د انبیاء. الله وی الله رسول ورته وی راشئ دین ومنئ دی وایي موږ خپل پلارانو مشرانو پسې بدو نه الله وایي ستاسو پلاران پسې پوهېدل چې تاسو د هغوی تابعداري کوئ. یا ایها الذین کسانو آمنو چې تاسو ایمان راوړئ علیکم انفسکم لازم اوسئ په ځان باندې انفسکم اصلاح ستاسو لا یضرکم نقصان بدر نه کي تاسو ته من هغه څوک ضل چې دی ګمراه وي اذا اهتدیتم کله چې تاسو په هدایت یې. ګوره یو سړی ګمراه کېږي یو سړی د دین نه اړېږي بې دیني کوي ته چې خپل ځان برابر کې او د خپل د هدایت نه دام ده خپل هدایت دې ته نه وایي چې د ګوټ کې کېنه به ته خپل عبادت کو نه نه ته به اعلی په هدایت چې ته امر بالمعروف او نهی عن المنکر کې یو خلق گناه کوي او تا هغوی ته وایي چې دا ګناه دی باقي هغه ستا خبره نه مني بس نه دې مني انو بیا و تعالی څه نقصان نه درکوي. نبی علیہ السلام فرمایي دې ځای کې د کتاب التفسیر کې احادیثو کتابونو کې حدیث راغلی دی چې اذا رأیت شحا مطاعا کله چې تاسو ولیدل چې ستاسو مالدار خلق دا بخیلان شو وهوا متبعا او د خواهشاتو تابعداري شو و دنیا مؤثره او دنیا خپل اثر را پرېږدي دنیا خلق متاثره کوي او دیم و دنیا موسره او دنیا څه شي دې ته خلق ترجیح ورکوي و اعجاب کل ذی رائے برائه او هر یو سړی خپل رائے ته ترجیح ورکوي. اصحابیک سے وی هر یو په خپل پلار شي نو بیا فعلیک حاسا بنفسک په دغه ټیم کې تسو کا خپل نفس خاص کا خپل اصلاح کا ودع امر العوام پرید دا عوام فإن من ورائکم ایام الصبر تاسو نرستو سرا روان دي ایام الصبر را روان دي. نو الاللہ په طرف د الله تعالی مرجکم واپس کېدل ستاسو د ټولو فینبئکم خبر بدر کی تاوته وی وافا غفی باندې کنتم چې وی تاسو تعملون تاسو عمل کو. یا ایها الذین واکسانو آمنو رونو دا ورپسې آیات چې کوم دی نو وی دا د قرآن مجید د ګرانو آیاتونو نه دی او ګران آیات په اعتبار د تفسیر سره دی او د دې اول مختصر شان نزول دا دی یو مسلمانو دا هغه نوم بودیل دی چې د
نو ته په یو سفر باندې تجارت د سره ملګری او د یو نومو تمیم داری او د بل نومو عادي دا دواړه عیسایانو اهل کتابو چې دای سره ته انو پلار باندې دا مسلمان بودیل چې کوم دې بیمار شو التا چې دې بیمار شو او دې پزان باندې پوښ جیر زمړېګ تخپل سامان ټول را جمع کو او هغه په یو کاغذ باندې ولیکو چې هغه په یو کاغذ باندې ولیکو انو بیا چې کوم دې بودیل آغا دای ته وی وصیت ورته وکړه چې زمانہ کاغذونه دا والی تاسو او چې دا تاسو والی دا سامان والی او دا وړي زما رشتہ دارانو ته هغه وی ټیک تا چې هغه وی ټیک تا ان چې پلار راتل نو سامان راواغستو چې سامان راواغستو انو مولوی صاحب ته دا خپدا شګه دا موبایل پروت ته راوله دا موبایل راوله انو هغه چې کوم دنو بودیل هغه سامان چې واغستو دایته حواله کو او چې دایته حواله کو نو دای سامانو کته نو پای کې یو جام د سپینو زرو چاغې د سرو بور کړی او دای هغه جام هغه ته پټ کو بودیل مرشو وارثان رال ورته بای بودیل مړ دی او دا هغه سامان د داوالی انو هغه وتوی چې دغه بودیل هغه وارثان چې واغه ټیک ته چې سامان کلاو کنه پای کې دا چټ راوته چې چټ راوته هغه سامان ټول وکړه نو په سامان کې خو هغه جاموم لیکلو جام نو دیرال او نبی علیہ السلام سره داوا وکړه تا نصرانیان رال دیوی علی کتاب نجی من جام هم پکې نه لیدل خو بس موږ له دا سامان را کړ دا ول موږ راړو بس خبره دا غي په حق کې وشو ولی دلیل دا قانون دار چې البینه علی المدعی گواه وسګراړي دا مدعی راړي والیمین علی من انکر او قسم چې څوک انکار کوي دای دا د داوا وکړه چې جام زمون جام دې سره هغه قسم کو بیا سمود پسو چې دنو اک جام هغه بازار کې دکاندار سره پروتو د بودیل وارثان رال تاسو ته کنه ای ورته دا هم معنی عادی او تمیداری خرڅ کړل هغه رال د بودیل وارثان او اوس بیا چې دنو داوا وکړه چې دای زمنګ نه چې دنو ساغسته دي زمنګ جام دای سره او دای په دکاندار خرڅ کړل اوس چې بیا غیر غوښتل نو اوس هغه خبره بل شان ته کړه اوس هغه وی چې دا جام موږ اغسته خو موږ اټه مینا نه وکړ موږ سر د ثبوت نو دا موږ اغسته او ځکه موږ په دمانه خرڅ کو اوس مسله دا چې اوس د دې داوا چې د بودیل نه دا موږ اغسته اوس البینه علی المدعی والیمین علی من انکر د بودیل واردی تر دلیل نو گوانو د بودیل وارثانو قسم کو اوس فیصله وشو د بودیل د وارثانو حق نو ګورا دی آیات نو علماء ډیر مسائل راځتي دي خدا خو دوره کې دوره نکی ګوره د بیلټای حکم دا د دین راغله د بیلټی ته چاته حواله بیلټی پیژنې کنه سړی کراچای کی بار ملک کی سامان پیک کیغا دا کپنای خپل د دیته حواله کی نو دیا سامان ستاره اړي
هم دا کرنګي د دین چې کوم دی انو دغه حکم معلوم شو چې ته په سفر کې او تاسو سره علی کتابي نو سبق دا ممکن ته معلوم شي چې یو کوټ فیصله دی یو په حق کیو کې نو په بل کوټ کې تبي اس کول شي اپیل کول شي یو فیصله د پاسه بل فیصله ما دارات لې شي تیرې مسلې دی پکې اوس دې دا کې یا ایو الذین آمنوا شهادت بینکم دا شهادت دا په معنا د گواهی ګورنه دا خبره یاد ساتي دا جدي د گواهی په معنا شي کنه بیا رسول دې راټه مسله جوړي دې دا کې دا شهادت په لغوي معنا دی یا ایو الذین آمنوا کسانو چې تاسو ایمان راوړل شهادت بینکم حاضری په می استاد کې اذا حضر هر کله چې حاضر شي اذا حضر هر کله چې حاضر شي احدکم یو استاد الموت مرګ حين الوصیت په وحد وصیت اسنان نو دو کسان ذوا عدل عادلان منکم د تاسونا او آخران یا نور دو من غیرکم د غیر تاسونا ان انتم کتریتا ضربتم تاسو سفر کوي فی الارض پدمګه کې فاصابتکم ورجتاو ته مصیبت الموت ا مصیبت دسو مرګ نو اسنان ذوا عدل گواهان دو عادلان مومنان منکم د تاسو او آخران یا دو نور نو چونکه دا حاضری دا گواهی نه ده یعنی کافر سړی مسلمان د پاره گواہی کوله نشي ان انتم ضرب فاصابتكم ورثتاو د مصیبت الموت تحبسون تاسو به ادروي دي دواړو لرا من بعد صلات فسد مزنس فیقسمان دی بقسم ور بالله الله تعالی مانه ان ارتبتم کجر استاد شک دی وی جلا نشتری من نال بی پدې سرا سمنن عوض ولو کان ذا قربا اگر چویدا رشتہ دار ولا نکتم الشهاده او من نه پټو شهادت اے شهادت الله شهادت الله تعالی ان بیشک من اذن پدا ټیم کله من الآثمین ضرور به ضرور د ګناهګار نه ويو فإن عسرا کچری خبرداری شو بدی خبر مان علی انهما چې دا دواړه استحق دی مستحق دي د ګناه فآخران النور دو یقومان تیب اودریږي مقام او ما پزاید دي دواړه من الذين راکسان استحق ج مستحق شوی په غیمان الاولیان اغړم بنی دوا فیقسمان نو قسمونه بغری بالله الله تعالی سره لشهادتنا چې شهادت زمنګا احق دا ډیر حقدار من شهادتهما د شهادت دې دواړو نه ومعتدینا او دا چې موږ تجاوز نه کړ موږ جاته نه کړ په قسم خپل کې او کچری موږ کړی نه ان بشک موږ اذن پدا ټیم کې لمن الظالمین ضرور به ضرور ظالمانو نه وي نو ګور اوس خبرداري رااله عسرا چې دای دواړو دی علی کتاب دروغ ویل دوباره ودرول ذالک دا قسم یادا حکم مذکور ادنا قریب د آیات چرات للبک بشهادت فگواهی سر علی وجهها پخپل اصل حالت معنی او یخافو یا بدیریگ ان ترد چاچ رد بکړی شي ایمان قسمونه دا غیب بیع د ایمان فسد قسمونه دا غیب واتقوا الله یریگ الله تعالی نو واسمعوا غور سره اوري والله الله تعالی چې لا یهدی هدایت نه کوي القوم الفاسقین قوم فاسقان سره یوم پارت کی یجمع الله چې جمع کی الله تعالی الرسل پیغمبران لرا فیقول وی بوتا ماذا وجبتم سجواب درکړی شو تاسو ته نو قالو دی بوي لا علم لنا نشتره مونږ ته علم نو دا د وجه د صبر وي دا د وجه د هیبت نه وي لا علم لنا نشتره مونږ ته علم انو بل خرادی لا يحزنهم الفزع الاكبر تعالی نیکان بندگان د ایمان بیار نه راځي نو خو جواب دار چې دای به وای چې لا پیغمبران مې لا علم لنا موږ ته علم نشته علم محیط او علم تفصیل لا موږ ته نشته
علم محیط او علم تفصیل دا چاره دا الله دے انکا انتا پتا کی سرا تا اللہ انکا انتا اللہ تجی علام العیوب تا خبردار پا پٹو خبرو مانے ازیاد کاٹم قال اللہ چبوی اللہ تعالی یا عیسیٰ ابن مریم او عیسیٰ ابن مریم اذکر یاد کا نعمتی نعمت زما علیک پتا مانے وعلا والدتک پا مورستا مانے اس پارم ایتکا کہ ما تعیدک استا بی روح القدس پس ذرا پا روح القدس سرا پا انجیل سرا پا جبریل سرا تکلم الناس تا خبر کول خلق سرا فی المہد وما شموال وقہلا او پا زمانے پا بوڑا والی بکے نگورا فیہ رد علی النصارى عیسائیان وی عیسیٰ علیہ السلام وفات عیسیٰ علیہ السلام وفات نہ دے عیسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ تو اچت کرے پزوانائے کے او بوڑا تو پر آگل دے نا بیا برا خوزی کی بدے امت کے او بیا بھی بوڑا تو برازی خواہ ازیاد کاٹے معلمتو کا تعلیم درگتا دا کتاب والحکمت دا حکمت والتورات دا تورات والانجیل او دا انجیل از یاد کاٹم تخلقو چتا جوڑو من التوین دا سنا تین کہے الطیر پشاد دا شکل دا طیر دا مرغائے بی اذنی پا اذن زما سرا فتنفحو نو پوکی وہ فیہا پا اغی کے نو پوک بے وہ پاگے کہ نو فتکونو شوبدا تھویرن مرغائے بی اذنی پا اذن زما سرا وَتُبْرِهُ الْأَقْمَحَ او تاب روغول الْأَقْمَحَ اغا مادرزاد رلون والابرس او مادرزاد بردی بی اذنی پا اذن زما سرا وَإِذْ یاد کانم تخرج الموتا کہ تارا و باسل مڑو لارا قبرون بی اذنی پا اذن زما سرا وَإِذْ یاد کانم کفب تجما بن کا بنی اسرائیل عن کدتانا اس جئتم چتارا تلک پا ایمان بالبینات پا واضح معجزات سرا فقال الذین یا کسانو کفروا کافران منہم دا اغینا ان هذا ندا الا سحر مبین مگر جادو ظاہر دے وَإِذْ يَعْقَ آغَدَمْ أَوْحَيْتُ چما وحی اکرا الى الحواریین حواریین تان آمینو چی ایمان راڑی بی پا مامانے وَبِرَسُولِ پر رسول زمامانے نقالو دی آمنا من ایمان راڑ وشد گواو سب دے خبر مانے بی اننا بے شک منگا مسلمون تابداریو اذ یاد کارم قال الحواریون وی حواریون یا عیسیٰ ابن مریم او عیسیٰ ابن مریم حل یستطیعو قد یستطیعو آیا طاقت لری رب کرفستا ودی خبر مانے ایونزلا تاچے نازل کے علینا پمنگ مانے مائدتا خوانچا من السماء دا اسماننا قالوا یغی اتقوا اللہ ویرگ دا اللہ تعالیٰ ان کنتم کرتاس مؤمنین مؤمنان قالوا دی نرید من اراد لرو انا کلا دا چی اخر منگا من هذا اغینا وتطمئن مطمئن شی قلوبنا زلن زمنگا ونعلم او دا چی من پوش خبردار شو فدی خبر مانے انکت صدقتنا دا چی تاریخ تیاویلی دی منگتا ونکون من شو علیہ پاغیمانی من الشاہدین دا گواہانونا قالوا عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ ابن مریم اللہ تعالی ربنا او رب زمنگا انزل راو لگا علینا پمنگ مانے مائدتن یو خوانچا من السماء دا اسماننا تکون شبلنا لنا دا پار دا منگا عیدن سبب دا خوشحالی لأولنا دا پار دا رنبنو زمنگا و آخرنا او دا پار دا رستنو دا ادباو زمنگا و آیتن دا بنخشی من کدتانا ورزقنا اللہ رزق راکی من لرا و انت خیر الرازقین اللہ تعالیٰ تخد رزق ورکون کنے نو قال اللہ تعالیٰ انی ذجم منزلوها ذرا لی گن کم دی لرا علیکم پتا زمانے
ان زبر اولیکم دی لرا علیکم پتا زمانی فمن یکفر چاچ کفر ک بعد پس د دینا پس د نزول د دینا منکم د تاسونا فانی اعذب زب غضب ورکم اغلر عذابا داس غضب لا اعذب جما بغضب نی ورکړ پای سر احدن یو تن لرا من العالمین د مخلوقات دا اذ یاد کاډم قال الله چې الله تعالی یا عیسی ابن مریم او عیسی ابن مریم انت آیتا قلت ویلو للناس خلقتا اتحدونی دا انی زیمالرا و امیا او مرد مالرا الہین دو خدایان دو متصرفا من دون اللہ سواد اللہ تعالینا نو قالو عیسی علیہ السلام سبحانکا پاکی تعالی ما یکون لیننا مناسب ما دپارا ان اقولا دا چیز اوام ما آغا لیسا چی نیویز ما لیسا لی چی نشتر جائز ما دا پارا بحق منی ما دا پارا جائز ان کنتو قلتو کچر ما ویلی دا خبر غیت فقد علمتو تخبردار پاغی ما تعلم تعالم ما پاغسید مانی فی نفسی چی پا نفس ما کدے ولا عالم دا عالم نم خبردار نم ما پاغسید مانی فی نفسی کچ پا نفس پا معلومات استاو کدے انکا انت بیشک اللہ تہی علام العیوب تا علام تا خبردار پا پٹو خبر مانے ما قلت لهم ما دی ویلی غیت الا مگر آغا ما امرتنی آغا جتا حکم کرنے ما تبی پاغی سرا ان اعبد اللہ دا جی عبادت کوئی دا اللہ تعالی ربی چھ رب زمانے وربکم رب ستازو دے وربکم رب ستازو دے وکنتو دوم علیہم پاغیمانے شہیدہ گواہ رکیب نے گبان ما دمتو پیہم سو بولے جزوم اغائی کی فلم مار کلا توفیتنی کلا جتا وفات کا مالا را کنت توی انت الرکیب تنے گبان علیہم پاغیمانے انکا انت بیشکا اللہ تعالی کل شین پر یسزمانی شہید گواہ رون دا تیر شو کنا ان کنت قلت فقد علمت تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسکا اللہ زا عالم تا عالم ما پا سزمانی چی پا نفس ما کی دی او زنیم عالم پا غصہ چی پا نفس تا کی دی نگورا دائی مشاکلتن ہوئی کیسے ہوئی مشاکل اللہ دا پارا نفس تا دائی مشاکلتن ہوئی اور دا مشاکلتن مثال و مختصر المعنی کی ہوئی کہ فَقُلْتُ ادْبَعُوا لِي جُبَّةً وَقَمِيصًا ماوی ورتا ادبحوا لی تاسو پاخ کئی مالا را سشی جبتا و کمیسا مالا سا پاخ کا جبا او کمیسا الان کی ادبحوا نے پکار خیتو پکار دے خو ما قبل خوراک خبر راغلی دا نو دیدہ کہ مشاکلتنی سوئی ہم دک کرنگی چونکہ دا عیسیٰ علیہ السلام زان دا پارا نفس ذکر کر نو دا اغی مشاکلتن دا اللہ جل شانو ولا اعلم ما فی نفسک فی علمک فی معلوماتک خواہ ٹھیک انکا انت العزیز الحکیم قال اللہ ویوت اللہ تعالی هذا یوم دارز دا هذا یوم دارز دا ینفع الصادقین چتنا بابا ورکی صادقین تا صدقهم صدق دا آگئی اور اختیابیل دا آگئی لهم دا پاری جنات جنت ندی تجریبی گبا جنات جنت تجریبی گبا من تختها لاند دا غین الانہار نیرون خالدین دی بوس پیا پائی کہ ابداً ہمیشہ رضی اللہ راضی دی اللہ تعالی دا غین لصدقہم عنہم دا غین وردو عنہ دی براضی بھی دا اللہ تعالی نا پس سرا پس واب سرا ذالک الفوز العظیم دا کامیابی لو یدا وللہ خاص دا پار دا اللہ تعالی ملک السماوات راج دا اسمانونو دے
والارض او د ځمکې دی وما فیهن هغه څه چې په دې کې دي هغه څه چې په دې کې دي او هو د الله تعالی علی کل شیء په هر یو څیز باندې قدیر قدرت والا دی. سورہ مائدہ دا مدنی سورتو سورہ مائدہ مدنی سورتو او شپږ مضامین توحید رسالت او تخویب بشارت انفاق فی سبیل اللہ او جہاد فی سبیل اللہ نو حاصل راوزی چې لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دا ورپسې سورت تے سورہ انعام. رونو تاسو تما د امام ربانی رحمت اللہ علیہ کول پسر کې ویلو چې امام ربانی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ قرآن مجید دا سلوری شید یو بنائی حساب پاگے کہ دا اللہ جل شانہ خالقیت داغے بیان کی غالباً اور مذابی دویم حساب کہ دا اللہ جل شانہ بیان دا تربیت کی غالباً دریم ایسا برکت او سلورم قیامت او ہر ایسا دا مصدر دا پا الحمدللہ سرا نو دیدہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین دا جدے سے دے دا خالقیت دیدہ ہے پورے داغی بیان اس دیدہ ہے الحمدللہ دیدہ ہے نا بیان دسکی گی دا تربیت کی رب العالمین بیان شروع شو. دا سورہ انعام پا ترتیب دا نزول کے دا 55 نمبر دے نازل شوئے دے پس دا سورہ حجر نا او سورہ انعام متذکوی انعام چی رستو دا دے پا 136 نمبر آیات کے دا انعام ذکر دے دا تسمیت القل و اسم الجز دکھا او دی کی بنیادی مسئلہ جس ذکر کی غدار ہے کہ تحریم دا عباد و باطل تحریم دا اللہ یو چیز حرام کی اگر ٹک بندے دا زان نہ حرام کی اگر غلط او دارنگی نظر دا پار دا اللہ تعالی ٹک او نظر دا پار دا غیر اللہ دا سشے دے دا غلط دکھا. بسم اللہ شروع کوم پنوم دا اللہ تعالی بدے کی موضوع دے دا توحید او دا اغی کہ کم لوازمات تی اغا ذکر کی خواہ اثبات دا توحید کی. بسم اللہ شروع کم پنم دا اللہ تعالی اغا ذات تے الجامع چی جامع دے للکمالات دا پار دا کمالاتو کم کمالات تاسے کمالات تی المستوجبت للمحامد چاہا مستوجب دے لازم دے دا پار دو محامد ذاتیہ والوصفیہ والفعلیہ. الرحمن اللہ تعالی عام مہربانی کئی بی ایجاد السماوات والارض بی ایجاد دا اسمانون او دزمکو بانے. الرحیم اللہ تعالی خاص مہربانی کئی بی ایجاد النور والظلمات بی ایجاد دا نور او دا تیارویو کا. الحمدللہ دا خدای توب صفتون خاص دا پار دا اللہ تعالی دی ولی الذي اذ هو الذي اللہ غذات خلق السماوات چی پیدا ایک اسماننا والارض اوزمکا وجعل الظلمات وی گردول تیاری والنور اورنا. گورا رونو دیدہ ہے کہ تا اسمان او دزمکی دا پارا اللہ خلق لفظ گردو او دا تیارو او دا نور دا پارا جغلو گردو التا لفظ دا خلق ایرانو ولی اسمان او زمکا قائم بذات دی نا مستقل دی
او دې دپاره لفظ د خلقه ذکر شو. ظلمت او نور دا څه شی دی؟ دا چې دی نو قائم بالغیر دی، لہذا هغې دپاره جعله وګرځو. بل السماوات جمع ذکر کول، ارض مفرد دا مې راته مخکې د دې جواب کړی دی. خو دې ځای کې الظلمات والنور تیارې دا یې جمع ذکر او النور هغه یو ذکر کړ. نو تیارې ډېرې دي، د تیارو لارې ډېرې دي، مختلفې دي، او رڼا او هدایت دا صرف یو دی او هغه توحید او د الله ښودلې لاره ده. انو الذي جعل خلق السماوات والارض وجعل الظلمات، وګرځول الله تعالی ظلمات تیارې والنور او نور، ثم الذين بیا کسان کفروا چې کافران دي مشرکان دي بربهم پر خپل سره یعدلون برابرۍ خدایانو لره، یزدان لره، حرمن لره. تفسیر عثمانی کی دی دی لیکلی دی په هندوستان کې کافرانو 33 کروڑ خدایان ځان لنیسلی دي. سورا 33 بس ګټه د هغې خدای دی، لوټه خدای دی، ارث ځان ناله خدایان ګرځولي. اخانه د وړو نه خدای جوړ کی، انه چې وږی شي نو غرګې ورته ونیسي نو ویې ټکوي نو بیا یې وخوري. دا ښکلی خدای دی. الله اکبر. د نبی علیہ السلام الفاظ چې سړی غور زروي د یو دعا کې راځي، معصوره دعا ده. اللهم انک الہ، الله ته خو زموږ داسې خدای چې خدایا لیس استحدثناه، خدایا ته موږ نه ځان نه جوړ کړی، ته داسې خدای دی د ځان نه خدایان جوړ کړي. اللہ تعالیٰ وی هو الذی اللہ غذات خلقکم چې پیدا کړی تاسو من طین د خاټې نه، ثم قضا بیا مقرر ک اجلا یو نیټه مقرره، یو اجلن یو نیټه د مرګ، و اجل مسمى یو نیټه مقرره عند پنځ الله تعالی. ثم انتم بیا تاسو تمترون تاسو شک کوي. والذی وهو الله د الله تعالی په السماوات پاسمانونو کې دی، وفي الارض او پزمکه کې دی. یعلم د الله تعالی عالم د سرکم په پټو رازونو ستاسو باندې، وجهرکم او په ښکاره ستاسو باندې، ویعلم د الله تعالی عالم نه ما په هغه څه باندې تکسبون چې تاسو کوم کسب کوئ. وما تاتیم نه راځي تاسو سره من آیت یو آیات یو نښه، من آیات د آیاتونو د ربنا، الا کانوا مگر وي دی عنها د هغې نه معرضین اعراض کوي. فقد کذبوا په تاکدر دی تکذیب وکړه بالحق په حق آیاتونو سره. لما کله جام چې رای سره پسو په در یاتیهم چې را بشي دی سره انبا او خبرونه ما د هغه کانو چې دی بي پای سره یستهزئون ټوکې کوونکي. علم یرو الله وایي دی نه ګوري کم اهلکنا ما ډېر هلاک من قبلهم مخکې د دی نه مخکې اهل د زمانو د دی نه من قرن اهل د زمانو مکننا ما قدرت ورکا غی لره فی الارض پزمکه کې ما هغه لم نمکن چې ما قدرت نه درکړه لکم تاسو لره. وارسلنا ما راولېږه السما اسمان لره علیهم په هغوی باندې مدرارا ډېر. وجعلنا ما وګرځو الانهار نهرونه تجري چې بهیږي به من تحتهم لاندې د هغوی نه نهرونه. فاهلکنا ما هلاک هغوی لره بذنوبهم په سبب د ګناهونو د هغوی. وانشأنا ما پیدا که من بعدهم پس د دوی نه کرنن آخرین اغا قوم بل. ولو نزلنا اللہ من نازل کعا ولو نزلنا کمن نازل کرو علیک پتابان کتابن کتاب فی کرتاسن اے مکتوبن چلی کلشو فی کرتاسن پر ڈبل کاغذ کے فلمسو دی ٹچ کرو اغیل را بی ایدیم پلاسن اخپلو سرا. لقال الذین ضرور بالضرور با آغا کسانو کفرو چی کافران نی عنادن آئی بسوی ان هذا نددا الا سحر مبین مگر دا سچے دے جادو ظاہر دے. وقالو دی وی پہ اعتراض کے لولا انزلو نجنازلو علیہ پدمان ملکن
یو ملک تی راشي یو پرخته دی راشي یکلمنا انه نبی هغه دې موږ ته ووایي دا نبی علیہ السلام د الله پیغمبر دی ولو انزلنا الله وی کچر ما نازلو ملکن پرخته لقضی الامر تام شو امر ثم لا ينظرون بیا به دیت مولت نو ور کړي ولو جعلنا الله وی کچر من ګرځولو اغلرا پیغمبر لرا ملکن فرختا نو لجعلناه رجلا نو اغبرات په شکل د انسان باندې وللبسنا او ضرور به ضرور شک براوست په غیمانه ما آغا یلبیدون آغا چا غیب شک کو گولرون اللہ وی دے وی چی پرختہ دے راشی اللہ وی ما پرختہ را لے گلی وا وکما پرختہ را لے گلی وا نو سرد آغینا بیا پرختہ جی کما دا نو آغا با سوا آغا با دا انسان پر شکل راتا دی با بیاوی چی دا انسان دے دوی مدار جی ما پرختہ را لے گلا نو آغا پرختہ آغا چې یو ځل راغلی و دی بیا نه و نو بیا به الله غضب راوسته ولقد استودع پتا زره ټوکې کړی شي بیرسولین ما ته ویلو بیرسولین کې دا تنوین د پاره تکثیر دی انو بیا پیغمبران ډیر او کچری رسولین تنوین د پاره تعظیم کې کنا نو بیا به وای بیرسولین ذو آیت عظام داسې پیغمبر چې غیل عظیم الشان سو ورکړی شوی آغا نخ موجودی ورکړی من قبل کما خستانا فحاکن ما نازل کو بالذین پاکستان مان سخیرو چې دې ټوګه کولی منهم دا غینا ما آغا کانو جو دی بی پای سر استادن ټوګه کون کې کل ورته نبی علیہ السلام سیرو غزی په ارض پزماګه کې ثم انظر بیا وګورئ کې پکان سرنګ عاقبۃ المکذبین انجام د مکذبینو قل ورته نبی علیہ السلام لمن د پاره چا دی ما غس فی السماوات آغا سچ پاسمانونو کی دی والارض پسمه کل وتو لله د پاره الله تعالی دی كتب علی نفسی مقرر الله تعالی په خپل نفس باندې الرحمت رحمت ان رحمتی بشک رحمت زما دا عالب دے علا غضبی پر عذاب زمان لیجمعنکم ضرور بے ضرور جمع کی تاثر لر الى یوم القیامہ پر طرف در قیامت لا ریب پینیشتے جن سے شک پرات لو دائی کی الذین کسان حذروا لی نقصان کے جو ان فزبزانو نفل فهم لا یؤمنون ایمان نراڑی ولو دی اللہ تعالی دا پارا ما آغذی سکانات چی اوزی پی اللیل پشپگے والنہار پرز کی وَالسَّمِعُ دا اللہ تعالیٰ پورا اوریدن کے العلیم پورا عالم دے کلو اتوی نبی علیہ السلام اغیر اللہ آیا غیر دا اللہ تعالیٰ نا اتحد انیتم ولی فاتر السماوات دا اللہ تعالیٰ پیدا کون کے دا اسمانون دے والارض ازمکی دے وہو یدعم دا اللہ تعالیٰ روزی ورکی ولا یدعم او دی اللہ تعالیٰ تا روزی و عوض نشی ورکولے قل ورطا نبی علیہ السلام انی امرت ماتا امر شوید دی خبر ان اکون داد دشم اول نمبر مند آغا چا اسلم چا اسلام راوڑ دے ولا تکون تسمکی گئی من المشرکین مشرکاننا قل ورطا نبی علیہ السلام انی اخاپو زی ریگم ان عصیت ربی که جرمانا پرمانیو که در رب زما عذاب یوم عظیم غذاب دا غرد لوئنا من یسرب آغا چانا چه اگردول شد آغا یوم بیدن پدا غرز کی غذاب فقد رحمه پتاگر غمان رحمک اللہ تعالی ذالک و ذالک الفوز المبین دا کامیابی لویا دا و ایم سسک اللہ کچاری ورسی تات اللہ تعالی رسول تات اللہ تعالی بذرن پیو ضرر سر پیو تکلیف سر نو فلا کاشف له نشتر کلاون کے غیلر اللہ مگر دا اللہ تعالی دے و ایم سسک کچر رسول تات اللہ تعالی بخیر پیو خیر سر نو فود اللہ تعالی علی کل شین پہر یو سیزمان قدر قدرت والا دے وہو القاہر
دا اللہ تعالی غالب دے فوق عبادی د پاس بندگانو خپلونا هو الحکیم دا اللہ تعالی پورا پورا حکمتونو والا دے اللہ تعالی حکیم ذات تے واللہ تعالی حبیر ذات تے کل ورتوے نبی علیہ السلام ایو شین کم یوزی اکبر دیر لوی دے شہادتن دے جہد شہادتنا قل ورتوے اللہ تعالی جدے شہید اللہ شہید دے بینی پمیں زما کے و بینکم پمیں استاسو کے و اوحی الی ویکول شمات هذا القرآن تدی قرآن مجید لئنذرکم دا چی اویرم تاسو بی پاغی سرا ومن بلغ او آغا چاہتا چی ورسیدہ قرآن مجید انکم آیتاسو لتشہدون تاسو گواہی کوئی جی انما اللہ بے شک اللہ تعالیٰ سر آلیتن اخرى خدایان نور دی قل ویتوہ لا اشہدو زہدینکم بدی خبر قل ورتوہ نبی علیہ السلام انما بتاگی سرا وَإِلَهُ وَاحِدٌ دا اللہ تعالیٰ معبود یو دے وَإِنَّنِي بِشَكَ ذَبَّرٍ وِعْذَارٍ مما دا غسن تشرکون تازو اللہ ذرکم شرک وی الذین آکسان آتینا والکتاب چی من ورکڑ غیلر کتاب یعرفونو اغی پیجنی یعرفونو پیجنی دی نبی علیہ السلام لرا دی کتاب لرا کما یعرفون لکسن چی پیجنی ابنام زامن خپل الذین آکسان حسیرو کہ دی نقصان کے اچولے دے انفسم زانون اخفل فهم لا یؤمنون پس دی ایمان نراڑی ومن اظلم سوک بلوی ظالموی ممن دا غچان افترا چی دی جوڑی علی اللہ فاللہ تعالی مانے کذبن دروغ او کذب یا تکذیب کئی بی آیاتی پیاتن دا اللہ تعالی انہو بیشک شان دا دے لا یقلح الظالمون دا کامیابی ظالمات نو یوم پارت کے نخشرم چی جمع غیلر جمیعن طول لرا ثم نقول بیاب من قول الذین آکسار دا اشرکو چی مشرکانی این شرکاؤکم چرت دی خدایان ستاسو الذین آغا کنتم چوئیتاو تزعمون ستاسو گمان داو چی دا ستاسو شفاعا دی ثم لم تکن بیاب نیوی فتنتم جواب دا غی فتنتم شیخ الہند سے وہی فریب ان کا دھوکہ دا گئی اللہ مگر دا ان قالو چی دی بوی واللہ قسمی پا اللہ تعالیٰ مانے ربنا چی رب زمانگنے ما کننیو منگا مشرکین مشرکان انظر اللہ وی اگرکے پسرنگے کذبو ای دروغ جوڑے علا انفسیم تذانو خپلو مانے سنگ دی دروغ وی پخپل ذات وَالظَّلَّ او رکت عنہم ددین ما کانو جدی یبترون دی کما ابتراء کولا کم دروغوی ومنهم بعد غین من آغدی یستمیعو دی وقت دی الیگا تاتا وجعلنا من گردول علا قلوب پسرون دا غیمان اکنتن پڑ دی ان یفکہو دا چی دی پوش پا غیبانی وفی آذان پا وگونو دا غی کی وکرن سکل لے بوج دے وَإِن يَرَوْا كَجَرْ دَيْ اُوِنِ كُلَّ آیَةٍ ہر یو نخا لا یؤمن دی ایمان نراڑی بها پاغیمانے حتی در دے پریزا جاؤ کچھ دی راشی تازرا یجادلونکا دی جگڑ کی تازر یقول الذین وی آکا ساردک برج کافران دی ان هذا نردا قرآن مجید الا مگر اساطیر الاولین الا مگر اساطیر الاولین تا کسی دا پخوانو دی وهم ینہونا حال لا دے وهم ینہونا او دی منکیگی عنہ دا دی نبی علیہ السلامنا وهم ینہونا دی منکی خلق لرا منکی خلق لرا دی چانا عنہ دا دی نبی علیہ السلامنا وینہونا او دی خپل لرکیگی انائی کل قریب کھنا نائی ستا وی لرتا ونعا بجانبی او لرش پر ڈاڑے سا
وینأون دی خپل لري کی عنه دا غنا یهلکون دی نه هلاکی الا انفسهم مگر ځانونه خپل وما یشعرون او دی شعور نه لري ولو تراو کچر تاولی د اسپاغ ټیم کې وکفو چې دی وړوان دی کړی شي علی النار په اور باندې نفقالو دی بویا لیتنا کاش نرد چې موږ واپس کړی شو ولا نکذب وتکذیب نکو بآیات ربنا فآیاتنا در خپل باندې ونکون موږ بشو من المؤمنین د مؤمنانو نه وای دا کافران به وای چې الله موږ له نور ژوند راکې موږ به دنیا ته ورشو موږ به ډېر زبرګان شو موږ به ډېر نیکان شو نو وای الله به ورته وای ولا نارومی وای حدیث قدسی معنا کوي الله به ورته وای دیگر از حق چې خوای زندگانی دیگر از حق چې خوای زندگانی کہ قدر ہی قدر ہم میں ندانی نور ژوند د خدای نه صلاح غواړي تعالی چې ما دا شته ژوند درکړو تا سنبال کو تا د هغې خیال وساتو چې توس نور ژوندونه غواړي ولو ترى آنو دی وی منگولی ولو ترى ایزو کی پو نو دی وی لعاد وکای لولو کم آیات تے ولو ترى کچر تاولی دو از پاڑم اکی پوچ دی اڑان دی ادرولشی علی رب مڑان دی در اخپلنا قال ابوت اللہ تعالی علیہ سہادا آیا ندا بالحق حق قالوا دی بی بلا او ربنا قال فذوقوا العذاب اسکی عذاب بما کانوا بسبب داغ تکفرون تاسو کفر کو قد حسر الذین پتائی سر پر نقصان کے پریوتل الذین آکسان قد حسر الذین کذبوا بلقاء اللہ چھ تکذیب کڑپ ملاقات دا اللہ تعالی حتی درد پر اذا جاتم چرا بچے غیثر الساعت قیامت بعدتاً اچانک با قیامت راشی تو قالو دی بویا حسرتنا افسوس علا پاغسید مانے ما فرتنا چھ من کمیرا صرف فیہا فی حیات الدنیا پا جوند دنیا کے وهم یحملون دی با پور تکڑی اوزارم پیٹی دی گناہون دا غی علا ظہورم پشاگان دا غی مانے علا خبردار صابت ما آغا یذرون چاگا بدی پور تکڑی وما الحیات الدنیا ونی لذات دا جوند دنیا الا لعب مگر دا خلبی دی ولہن تماشا دا ولدار الاخرہ کور دا آخرت چکم دے خیرون دا بہتر دے للذین دا پار دا کسانو یتقون چی دی تقوی گئی افعل تاکلون تازو عقل نلری تازو نپوئی گئی قد نعلم تاید اللہ ویمن پی جنو تسلی ورگی انو بشکشان دارے لا یخزونک خفگان کچی تالر اے نبی علیہ السلام خفکی تالر الذین آکسان یقولون چی دیوئی تا پس خبر کئی تا تعن کئی ستا تکذیب کئی اللہ وی فصبر صبر کوا فإنهم پس بیشکدا خلق لا یکذبونکا دی تکذیب نکستا ولیکن الظالمین لیکن ظالمان جدے بی آیات اللہ پایتن دا اللہ تعالی یجحدون انکار کئی ولقد کذبت دا تسلی ورکی پیغمبر تکذیب کرشیو دروغجن گنلی شیو رسولن پیغمبران ڈھیر من قبل کا مخکستانا فصبرو اغی صبرو کالا پاغ سزمانی ما کذبو آغا جدا غی تکذیب کرشیو و اودو چا غی تخلقو کم تکلیپون ورکلو حتی دردے پوری اتام شراب اغی دی پیغمبرانو سرا نصرنا اغی امداد زمانگا ولا مبدل او نشتر مبدل لکلمات اللہ دا پار دا کلمو دا اللہ تعالی ولقد جاک پتاید راغر تاثرا
من نبأ المرسلین خبر کی صدر پیغمبران و ان کانوا بجک شان دا کبر سخت علیک پتا مانی اعراض دا غی فإن استطاعت کچرستا طاقت ان تبتعیا دا طلب کے نا پکن یو سورے فی الارض پدمک کے او سلم یا نندر پایا پی سما پا طرف دا اسمان فتاتیم ترات لو کہ دی ذرا بی آیت پیو نخمانے نظر آڑا ولو شاء اللہ کچر ارادہ شد اللہ تعالی لجمعم نجمع کر دا طول خلق علی الہدا پا ہدایت مانے فلا تکونن تمکک من الجاہلین دے جاہلانو گورا طول خلق نیکان کی دا ناواقف سڑی خبر دا اللہ ویتا دا ناواقف و جاہلانو نمکی گا پر چاہ قسمت کے ہدایت یہی تب ہدایت تو شی اور چاہ قسمت کے یہ ہدایت نہیں میں بل طرف شی انما پتہ ادھر یستجیب الذین اوری قبلی بلن استا الذین کسانی یسمعون چی دے غوگ دی والموتا او مڑی چی دی یبعثهم اللہ پور طبقی اللہ تعالی غی لرا ثم الی بیا پر طرف دی اللہ تعالی یرجعون دی برت کریشی وقالو دی وی لولا نزل ولی شداد لولی علیہ مدی پیغمبر مانے آیت یونخ من ربی دی جانب درب ددنا قل ورطو نبی علیہ السلام ان اللہ بشک اللہ تعالی قادر اللہ جل شانہ قادر دے علا بدی خبر مانے ایو نزل دا چراو لگی آیتا یونخا لکسن کی دی طلب کئی ولیکن اکثرم لیکن اکثر دین لا یعلمون نپوئیگی وما من دابت او نشتر یو دابا نشتر یو دن دسر پی الارض پزمگا کی ولا طائر یو مرغائی یتیرو چدا علو دی بی جناحیه پا وزر اخپلو بعدے الا مگر اممن دا انواع دی قسمون دی امثالکم پا مثل ستادو ما فرطنا من کمین دراو سے پی الکتاب اے پا قرآن مجید کی ما دا غسید یختاجو الے چی دی محتاج دی دا غید پارا خواہ ندے پری خود منگا پا کتاب کی من شین تدی ثم الى رب بیا پا طرف در اخپل مانے یخشرون دی طول بجمع کلیشی والذین آکسان کذبوا جدی تغذیب کر بی آیاتنا پایاتنو زمان سارا سمن اغی کارد دی و بکمن گنگیان دی فی الظلمات پتیرو کی دی من یشاء اللہ آغا چال رچواری اغواری اللہ تعالی سو غواری مبول معذوب تے ازلالو گمراہی داغا نیزللو گمراہ کی غلرا ومن یشاء چال رچ اغواری یجعل اگدی علی صراط مستقیم پلار برابر مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ یو مطلب دام بیانے کہ من یشاء آغا سوک چھ غواری گمراہی یزللہو گمراہ کی غلرا من یشاء آغا سوک چھ غواری ہدایت نو ہدایت کی اغتا کل ورطو نبی علیہ السلام ارائیتکم آئیز خبر درکم تاوتا ان آتاکم کچھ راجی تاوسر عذاب اللہ غذاب دا اللہ تعالی پا دنیا کے اچانک او اتتکم یا راجی تاوسر الساعت قیامت غیر اللہ آیا غیر دا اللہ تعالی نتدعون تاسو بلی غیلرا تاسو ندا غذاب لری کی نا ان کنتم کچھ تاسو صادقین تاسو رختونی ہے آنو چھ آغٹے ملا بلی نوسم اللہ بلی گنم بل ایاو بلکہ خاص دا اللہ تعالی تدعون تاسو بلی فیکشب لری کی تاسو نما آغذاب تدعون تاسو بلی الیہ پا طرف دا کشف دا غیمانی انشاء کے ارادے شو تنسون تاسو ہیر کئی پریدی ما آغا تشرکون اللہ سر تاسو کم شرکوئی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا پتہ اللہ تعالی من لے گلو الى امم پطرف دا امتن من قبل کا مخکستانا ما دیر وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا الرُّسُلَ ما لے گلو دیر پیغمبران من قبل کا مخکستانا چا غی میں لے گلو ان فکذبو ان آغا قوم دا غی تغذیب کو نچوی بے کن فاحز دا ما
راټینګه غیلر بالباساء په شدائد تکلیفونو سره والضراء په مرضونو سره لعلهم د پاره یتضرعون چې د یاجزیو کې فلولا فضل ودا خبر اس پاټم کې جاءهم چرای سره باسنا اغه ذغذاب زمنګا تضرعوا دای بزاری کړي وا دای با جزی کړي وا ولکن قصد لیکن سخشی قلوبهم زنه دا غي وزین خست کړه لهم اغیتا شیطان ما کانو چې دی عملون دی کوم عمل کو فلما نسو هر کله چې دی کو ما غضب ذکرو به چې نصیحت کړو دی ته په هغه مذکور معنی فتحنا ما کلا او علی په معنی ابواب کل شین هغه دروازې د هر یو چې دا غي مناسب وي حتا در دې پر اذا فرحو چې دی خوشاله شو بما پاغسین معنی او تو ور کړ شو دی ته د نعمتونو نو احزنا ماراتین کدی لره بعدن اچانک په غضب سره پیغام ناگهان دی مبلسون دی نا امید او دی حیرانو فقطعنوا کټ کله دابر القوم اغه جړی ویغ د قوم ذلذین اغظلموا ظالمانو والحمد لله د خدای توب صفاتونه خاص د پاره د الله تعالی دی رب العالمین چې رب د مخلوقات دی قل ورته نبی علیہ السلام ان احد الله کچری اونیتی اللہ تعالی مؤاخذو کی اللہ تعالی سمعکم د قوت سماعت ستاسو و ابصارکم د قوت د بصارت ستاسو و ختم اللہ مور لگئی علی قلوبکم پزرون ستاسو معنی من الہ سوک متصرف معبود غیر اللہ غیر د اللہ تعالی نیاتیکم جراتلو کی تاؤزر بھی پاغیمانی انظر اگرکے فنصرف الآیات سرنگ من بار بار بیانو آیاتون ثم هم بیادی یسدبون دی اعراض کئی قل ورطوی نبی علیہ السلام ارائیتکم آیت خبر درکم تاوتا ان آتاکم کچراغ تاو سر غضاب اللہ غضاب دا اللہ تعالی بعدتن اچانک او جہرتن یخکارا نو حل یهلک نشی علا کول الا القوم الظالمون مگر قوم ظالمان وما نرسل المرسلین اللہ وی منگن لیگو المرسلین اغا پیغمبران الا مبشرین مگر زیر ورکون کے ومنذرین او یرون کی فمن آمنا چاچ ایمان راڑا و اصلح عمل صالح کو فلا خوف علیہم نبد ایمان سخوفی ولا هم يحزنون نبد ایمان سعمی والذین واکسان کذبوا چې دی تکذیب کړه به آیاتنا پایاتونو د من سره یمسهم مسبق ورس غیت العذاب غضب بما كانوا پسب دا غیب سکون چې دی فسق کو انو دوی من بتاو منو غتا سره سمال دولت شتا نو قول ورته نبی علیہ السلام لا اقول لكم سنوا تاو عندي جما سره خزائن الله خزانی د الله تعالی دی حالا ولا اعلم الغیب او نزغ عالم یم حبدار یم په غیب معنی په پټو خبرو معنی ولا اقول لكم نزتا توام انی ملکن چز پرشتہ یم ان اتبع تابداری نکم الا مگر دا غما یوحى الیا چې وحی کول شي ماتا کول ورته نبی علیہ السلام هل یستوی الاعمى آیا برابر دیړون والبصیر او کتون کې ړون کافر دے کتون کے مومن دے افلا تتفکرون آیات تاسو سوچ نہ کوئی وانذر الذین اللہ ویروا خبردار کبھی پدے مانے الذین کسان یخافون دی یریگ دی خبرنا ان یخشروا دا چې دی بجمع کړي شي الی رب په طرف در خپل معنی لیس لم نشد پار غیمین دون سوا د الله تعالی نه ولی دوست ولا شفیع نسوک شفاعت کو ان کے لعلم د پار دی یتقون چې دی تقوا کوي دی یا رسول اللہ ستا په مجلس کی حضرت صہیب کینی حضرت بلال کینی حضرت عمار کینی حضرت یاسر کینی حضرت حباب کینی دا غریب اصحابان دا زمن د سٹینڈرڈ ندی دی د ځان نه لری کا علب من تاثر رازو انو اللہ آیات راول ولا تطرد الذین لرنک ان شرطان الذین کثان یدعونک دی بلی رب و رخب لرا بالعدات والعشی سبابیگا یریدون بدی حال کی ارادہ لری وجہ و رضاد اللہ تعالی
ما علیک نشته پتا معنی من حساب حساب دا غین من شین تزیدو وما من حسابک او نشته حساب ستان علی پای معنی من شین تزیدو فتطردهم کتا اوشڑا غیلر فتکون تبش من الظالمین دا زیادی کونکنا وکذالک ہم دکرنگ فتننا اللہ وی من فتنہ کے چولے بعضم فتنہ کے چو بعضم بعض دین بے بعضن پا بعض مانے لیقولو دا پاری دیوی اہاولے اغدادی من اللہ چے احسان کرو اللہ تعالی علیہ پا غیمان من بیننا پا میزمنگا کہ علیہ اللہ آیا ندی اللہ تعالی بے عالم دیر خبردار بالشاکرین پا شکر کون کو مانے وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ هَرْ كَلَ شِرَاشِ تَاثَرَ الَّذِينَ كَسَانَ يُؤْمِنُ ایمان راوڑے بے آیاتنا پا آیاتن دمون سرا فَقُلْ وَرْتُوَ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ سلامتیا دی پتا زمانے کتبا لکل ربکم رب ستازو علا نفسی پزات پلمانے الرحمتن رحمت انو بیچک شان دادے من عملا چاہجے عملکم منکم دتازن سوءن بدائی دا گناہ بجہالتن پا بے خبرائی ذرا ثم تابا بیائی توبہ و باسلہ من بعد پس ددین و اصل عمل صالح کو فانو پس بچکتا اللہ تعالی غفور بخون کے رحیم میرو باندے وکذالک اندک کرنگی نفصل الآیات بار بار بیانو من آیاتنا ولتستبین او دا پاری ظاہر شی سبیل المجرمین اغلار دا مجرمانو صدق اللہ الحمدللہ رب العالمین کریم خدای تزمین نرادی شی اللہ زمین پہ حال رحم کی کریم خدای زمین تقصیرات معاف کی اللہ من تا کامل ایمان کامل رضا کامل تقوی را کی اللہ من تا خپل قربت خپل معرفت خپل عظمت را کی خدای دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامل شفاعت نصیب کی اللہ دا نبی علیہ السلام دا بارک اللہ صلی اللہ خوز کوثر بنصیب کی اللہ حرمین شریفین تا بار بار دا حاضر توفیق را کی اللہ زمین دا درزہ سمرم شرکا دی اللہ طول تا دنیا و آخرت خوشحالہ ورکی سمرہ مشران دی خدای تی تقصیرات معاف کی سمرہ زوانان انہوں دی اللہ دوارا کی دین دا پارا برکت واچے سمرہ معصومان دی خدای تی عالمان با عمل کی سمرہ زنان دی اللہ تی دیندار و فاقباد ولری سمرہ طالبان دی خدای تی عالمان عاملان مخلصان کی اللہ سمرہ چدن علماء دی اللہ تی چدن فیض عام و تام کی تی دنیا و آخرت خوشحالہ نصیب کی اللہ منگ چی کم سبق کو اخپل در کے قبول منظور کر دے اللہ دا دی اجر صبر کلمہ گو مسلمانان چی تیر شوی دی اللہ دا طول پا عمل نامہ کی اولی کی اللہ دا نبی علیہ السلام نوال دردے وقت پورے چاچی منگتا دا علم او دا دین را رسول دے سلور وارو طریقو بزرگان زمانگ مور و پلار زمانگ طول استادان اللہ دا ای پا عمل نامہ کی دے ثواب اولی کی اللہ چکم وفات قبور منور معطر کی چکم حیات پال و پا عیال مان رحم کی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم بحرمة القرآن